کوي لکه مطلب دا د سړو شانه بشانه دلته چې کوم سماج دی کوم ایره ده تا ته څه مساله دی کشته چې ته مثال په تور دلته رالی یا ګرځې ته عام نورو پیغلو ته څه ویې چې هغوی کار کوي نو څه مساله څه تکلیف زه درته یو خبره وکړم په پښتون ژغورنې غورځنګ کښې زه د وزیرستان نه واخله کراچۍ نه واخله د بنو نه واخله په کوڅو کښې ګرځېدلې یم حجرو ته تللي وو جوماتونو مخې ته ودرېدلي مونږ له هر پښتون عزت راکړی پښتانو سره مونږ خپل وروڼو سره مشرانو سره کشرانو سره ډېر په احترام مونږ ته خپل ځای راکړی دی مونږ اودرېدلي مونږ به چې سره د باچا خان تحریک خبرې